السلام عليكم. وعليكم السلام. څنګه چلله لکه؟ خیر دی، خلاص دی، صدر ته څنګه تاسو رسیدلی وای؟ کنا څنګه چلم کنه؟ صدر ته مونږ خو راوتي وو به چې دا د ټول پلازې تر اور سي دنه دې تر تر چوکۍ د بځکه و درولو. ها تقریبا 2 ګڼې تل ته ضایع شو. بیا ماښام مانځنه وروسته به دې تر تر راوړو. دلته یو خپله دا غټه کمه چوکۍ ده کنه، پنجاب خان تقریباً 200 کلومیٹر لار دا دے پنجاب کراس سٹیٹ بانے دا چلتے راور سے بالکل خالی گاڑی تو آرو گاڑی بالکل بند، خالی لوڈنگ مال گاڑی آزاد. اول ته بس خپ زلاله ته شو وکړه، اوس د ټرک چاته کې راشي او نامعلوم یو کې دی شي دې نم کوس کې. ها او نو چې بس کم مارګری مارګری څو کې هغه ته وایي چې بس لګورې صبر دیو کې را وځي دي. نو او تاسو نن څو مورز ده؟ نن هم یار 3 مورز ده. او لار سیدرې نه وای په لار وای ته سیدرې نه ولا اوس په پنجاب کې یو. ها او درې مورز نو په چاته کې بار نه شي ته چې تیز هوا لګي چې بالکل تم خطرناک. ها بس د څه کار دی چې مونږ ټول خلک باندې کو خو خبرې د زمون غوږ نګدي او زما سلام روغ ورسو او نور خلک به مونږ کو نور باندې درې ډېر ښه. صحیح ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام.